بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو د میډیا والا ډیره مننه، ډیره مهرباني چې رالی او زه یو آزاد امیدوار یم د پی کې آرټ چې زمانه یو انټرویو وکړه په دې وخت کې دا کوم الیکشن چې په پاکستان کې را روان دي، دا په داسې وخت کې دا الیکشن را روان دي چې پاکستان معاشي تور په آی سی یو کې پروت دی، کینسر شوی دی. پاکستان چې دی سوشلی دومره تقسیم دی چې د برداشت ماده بالکل ختم ده او د ادارو او عوام په منځ کې هم بعضې خلکو لکه که 9 مئی ته موږ وګورو نو دومره یو خلیج جوړ کړی دی چې هغه هم د بهر دنیا او د پاکستان د دشمنانو او د هغې ګاونډیانو چې په پاکستان کې انتشار غواړي په دې هر څه باندې هغو نظر دی. بل طرف ته که وګورو بلوچستان کې بالکل شورش دی، جنگ دی، د هغه ځای ښځې راځي په اسلام آباد کې حقونه غواړي، د پښتنو خلک ځي او هغه خپل حقونه غواړي. د سین او د پنجاب په اوبو جنگ دی، په پنجاب کې دننه د پنجاب او د جنوبي پنجاب د سرایکي صوبې جوړولو جنگ دی. نو دا الیکشن چې دی دا یو عام الیکشن نه دی. زمونږ الیکشن کمیشن اف پاکستان له پکار دي چې اول سچویشن انالیسیس وکړي او داسې یو کوډ اف کنډکټ کړي چې دې الیکشن باندې هیڅ قسم ګوتې را نشي، ځکه چې داسې یو ډېر الیکشن په 1970 کې د شیخ مجیب او د بټو صاحب شوی و، د هغې نتایج هم زموږ مخې ته دي. د 2018 الیکشن چې شوی و بیا چې به څنګه پارلیمنت جوړ شو په اولنۍ ورځ وزیر اعظم عمران خان ته پیپل پارټۍ او مسلم لیگ او ټولو پارټو اجلاس وکړو، هغه ته سلیکټډ پرایم منسټر وي. که په دې وخت کې د پاکستان مسله چې ده د پاکستان د هر چا نه هوښیار خلک چې دی، ویزډم چې دی، د پاکستان سره مخلص خلک چې دی، دا د پاکستان 14 کروڑ عوام او د پاکستان رجسټر ووټران دي. د دې نه یو اداره عقلمنه ده، د دې نه یو پارټي عقلمنه ده، د دې نه یو کینډیډیټ عقلمند دی. خو د ادارو کار سره چې داسې یو ماحول جوړ کړي چې دا ووټران د خپلې منشا، د خپل ضمیر او د خپل داسې ویزډم چې پاکستان په یو معاشي ټریک واچي، چې پاکستان په یو داسې خارجه پالیسۍ باندې واچي چې د ګاونډیانو سره یې تعلق ټیک شي، د دنیا سره یې تعلق ټیک شي، چې په یو داسې ټریک پاکستان واچي چې د مذهبي انتها پسندي دې ختم شي، چې په یو داسې ټریک پاکستان واچي چې ریجنل کنیکټیویټي جوړ شي، انټرنیشنل کنیکټیویټي جوړ شي، اکنامک کنیکټیویټي یادومه نوري کنیکټیویټي او دا ملک چې دی دا د یو سیکیورټي سټیټ نه یو فلاحي ریاست طرف ته لاړ شي. نو زه وایم چې ټولې ادارې د پاکستان چې دي، که عدلیه ده، که فوج دی، که پولیټیکل پارټۍ دي، دا دي د الیکشن کمیشن اف پاکستان سره د داسې یو ماحول جوړولو باندې سنجیده ایمرجنسي آل پارټیز کانفرنس راوغواړي او که راوایي نه غوښتو او په دا الیکشن هم داسې وشو چې یو وایي زه تا نه منم او بل وایي چې زه تا نه منم، نو دا به داسې نه چې زه به تا نه منم او ته به ما نه منې، بلکې په دې آړ کې به انټرنیشنل اسټابلیشمنټ د پاکستان دشمنان زما او ستا د نه منلو نه به څه معنی واخلي چې دا خلک د ریاست پاکستان نه مني. نو د ریاست پاکستان هرې پارټۍ له او هرې ادارې له هر قسم عزت یې ورکړی دی، معیشت یې ول مستحکم کړی دی، هر څه که په ادارو کې څوک ناست دي تنخواګانې اخلي، که په عدلیه کې څوک ناست دي ججان په لکونو تنخواګانې اخلي، مراحت اخلي، په الیکشن کمیشن کې ټول مراحت اخلي، د اے سی نواله د چیف سیکرټري پورې ټول مراحت اخلي، ګاډی ورکړی، بنګلۍ ورکړي، تنخوا ورکوي، ایون چې د زناورو هغه دغه یې ول هم ورکړي، د هغو هغه سهولیات یې ول هم ورکړي چې کوترې ساتئ او سپي ساتئ. نو د دې ریاستو د دې ادارو د ټولو ادارو هم دا فرض دي چې کم سے کم د خپلو مور و پلار نه زیات دې ریاست ته مخلص شي او د دې ریاست بقا چې ده، د دې معاشي استحکام، د دې ډیفینس، د دې سوشل هغه میچورټي طرف ته ډیموکریټک طرف ته که معاملات به ولدي که موږ ګټو او که بیلو، دا معنی نه لري. خو په کار دا ده چې د پری اینډ پیر الیکشن دپاره ټولې ادارې، ټول کینډیډیټ، ټولې پارټۍ او د الیکشن کمیشن سره ودرېږي او یو هنګامي په ملکي سطحه باندې یو ګرینډ کانفرنس وکړي او کوډ اف کنډکټ جوړ کړي او داسې یو کوډ اف کنډکټ جوړ کړي چې په هغو ټول متفق وي او د الیکشن یو پری اینډ پیر الیکشن وشي، د هغې نه پس څوک دا نه وایي چې دا سلیکټډ دی، دا خلایي مخلوق راوستی دی، دا چې دی دغه خو چې داسې ټول خلک په دې متفق شي چې دا عوامو راوستی. نو موږ هم صرف دا غواړو. ډېره مننه، ډېره مهرباني.